الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیاته مهرباني په دې وخت کې مونږ په ډی چوک کې موجود یو چې کوم د جماعت اسلامي قیادت د په بیلونو کې د سلیب سیستم او د ای پی پیز د موایدو خلاف د احتجاجي در نکال ورکړی دی چونکې زی په ځای رکاوټونه د ټول اسلام آباد بند دی نو په وجه باندې درې ځای د جماعت اسلامي په مختلفو مقاماتو باندې درنه شروع ده مونږ پخپله باندې ډی چوک ته راغلي یو چونکې دې ځینې وختي 300 کارکنان گرفتار کړی دی او قیادت ټول هلته کې موجود دی نو څه یو دوه درې کانډیډیټ درې پورې او څه لږ نور د تنظیمي ملګري مونږ دلته کې موجود یو نو چونکې درنه لیاقت باغ کې شروع ده مونږ به هم هلته کې ځو واضح زمونږ د دې احتجاجي درنې مقصد صرف دا دی چې په بیلونو کې کوم سلیب سیستم دی هغه دې ختم کړی شي او د ای پی پی سره انډیپینډنټ پاور پروډیوسرز کوم سره چې دي دا اوس سره ظالمانه معاهدې شوې دي چې بجلی نه پیدا کوي او حکومت ولا پیسې ورکوي یا ډېره لږې بجلی پیدا کوي حکومت ولا ډېرې زیاتې روپۍ ورکوي نو د هغې خلاف دا درنه ده او په سلیب سیستم چې دی د هغې پورې به دا جاري ده امیر جماعت حافظ نعیم الرحمان د هدایاتو مطابق چې تر هغې پورې به مونږ ناست وو تر څو پورې چې حکومت ریلیف نه ورکړی تر څو پورې چې حکومت د ای پی پی سره معاهدې نه ختم کړی او د بلیون سلیب سیستم نه ختم کړی ډېره زیاته مهرباني.